د ډیوا قدرمنو کتونکو لیدونکو او اوریدونکو واشنگتن ڈی سی نه زه وکیل خان یم. تاسو ته په خیر راغلی ویم. ستړی مشه د ډیوا ستوري پروګرام دی او نن به په دې پروګرام کې مونږ خبرې اترې کوو د یو تکړه خبریالې او دغه شانتي د بشري حقوقو فعالې او د مذهبي ورولې سیوا کولو په ځوانانو کې په دې لړ کې بیداری پیدا کولو یا هغوی ته معلومات ورکولو لپاره د میمونه خان یا میمونه اختر بیبي وبخې دا هغوی ډېر خدمات کوي او په دې لړ کې کارونه هم کوي. تکړه خبریاله هم دا ورسره به د هغوی د صحافت سره تړلې خبرې او بیا دغه شانتي په پاکستان کې او په پاکستان کې په خصوصي توګه د پاکستان په پښتنو سیمو کې د مذهبي ورولې سیوا کولو لپاره د میمونه اختر په خدماتو باندې به خبرې اترې کوو. دا وخت موږ سره د پیښور نه میمونه اختر د سکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې ملمنه شوې ده. ورته په خیر راغلی وایو میمونه اختر. بي په خیر راغلی. ستړی مشه او ډېره مننه کوو ستاسو چې ډیوې ته وخت ورکوئ. ډېره مننه ستاسو. څنګه یې طبیعت هم ښه دی؟ روغ جوړ خوشاله؟ بالکل بالکل. الله ډېر ډېر احسان دی او ډېر ډېر کرم دی او ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو زموږ کارونه چې کوم دي هغه اپریشیټ کوئ او مطلب مننه په دې پلیټ فارم تاسو راغوستي. مننه ستاسو نه کوم چې ډیوی ته وخت ورکوي را سره خبرې اترې کوي. تاسو یو جهان مننه. او شروع به دې کول د دې خبرې نه کول غواړم. اول ستاسو سره د خبریا تاسو یو خبریال هم یې د یو ټي وی او د ریډیو سره هم کار کوي. خو تاسو چې کوم کار دی په پاکستان کې او د پاکستان په پښتنو سیمو کې په ځوانانو هلکانو جینکو کې د مذهبي ورولې سیوا کولو په دې اړه د شعور بیدارولو لپاره تاسو کار کوي، زه به غواړم چې اول شروع د دغه نه وکړو. څه کوي تاسو میمونه بی د مذهبي ورولې سیوا کولو په خاطر؟ زموږ په ډېر مطلب ډېر سکریچ هم سٹارټ وکړنه، بلکې زموږ سیمه کې ډېر زیات دهشتګردي او ډېر زیات مطلب تاسو کیسه کارونه وو. مطلب هغه د وجه چې ځوانان دي هغه ډېر زیات افیکټ شوي وو. هغې نه پس چې ځوانان دي نو خلکو یې دیکھو اخوا یې انګیج کولو، مطلب پوزیټیو اکټیویټیز کې هغوی نه وو. ما یو داسې سوچ وکړو که نه او یو انسیډنټ شوي وو دلته خیر پښتونخوا کې. زارون نام یو الګ و ماشوم وو او اسکول کې هغه مطلب نان مسلم کمیونٹی سره هغه تعلق لرونکی وکنه. نو هغه هغه خپل کلاس کې چې کوم هغه د اوبو کولر پروت دی نو هغه کې ګلاس کې اوبو وسکلو. نو هغه نه پس هغه د کلاس ماشومان او هغه مسلمانان هغه ټول دونه ایوالی دي چې هغه مرشه وي دي. هغه نه پس ما کې مطلب دا سوچ بیدار شو چې ولی نه مونږ خپل کام لپاره دا سکار سٹارټ کو چې خپل بیهیویر چینج کړو. مطلب یو بل کې برداشت نشته، یو بل برداشت کوو نه مونږ، یو بل چې کوم پوینټ وي یا څه مطلب هغه خپل بیلیوز وي هغه مونږ وایو چې مونږ سپیریر یو او مونږ څه کوو هغه مونږ ټیک کوو او بل چې کوم کس دی هغه غلط دی. نو دې والې سره ما یو خپل چې کوم سرکل دی زما چې کوم فرینډس دي هغه سره ما خبره وکړه چې مطلب دلته ځوانان یو یوتھ یو نو ولې نه مونږ داسې انیشیټیو سٹارټ کړو چې خپل کام لپاره سول کو او پوزېټیو چینج بیهیویر چینج راوړو خپل خلکو کې. صحیح. دغه کار تاسو شروع کړی څومره ملګری دې سره او تاسو چې کم نه د کمی کچ نه او څومره مودې نه په دې لړ کې کار کوي؟ ځکه چې تاسو مونږ وینو چې د ځوانانو لپاره چې کم تاسو غونډې جوړوي په هغه کې بیناګانې کوي هغوی ته او بیا په دغه سیمه کې اکثره دغه شانتي راپورونه هم راځي چې د مسیحي رول ولې چې کم اوسیدونکي دي یا دغه شانتي د پاکستان وګړي دي او دغه شانتي د هندو مذهب منونکي د سکھ مذهب منونکي زیاتره وخت په وخت داسې راپورونه هم راځي چې هغوی د یو شمېر چیلنجونو سره مشکلاتو سره ستونزو سره مخ وي. نو تاسو راته وایي ملګري څومره دي او په څنګه سې حساب سره خلکو ته سره کوم بیانونه ورکوي، څه قسمه ویناګانې کوي په دې لړ کې؟ مونږ چې کوم یو مونږ سٹارټ یو شپږ کسانو مونږ واغښتو کنه، مونږ کور کمیټي یو جوړ کړو هغه کې زه چیر پرسن یم. نو مونږ داسې سٹارټ کو چې مونږ تین کال اوسو چې مونږ کار کوو خو ډېر زیات سپورټ نه، اوبیسلی فاینانشل سپورټ نه، او ډېر زیات بل ټول ایشوز وو. او بیا مونږ داسې سٹارټ واغښتو چې مونږ دا ډیسایډ کو چې دې 2019 چې اوسادې کنه نو دې کې به مونږ ټول چې څومره چې خبر کې ریلیجیس سپاٹ سی لکه چې امام بارگاہ شو، مندر شو، گردوارا شو، چرچز شو او باقی دا مدرسې شو، نو دلته به مونږ وزٹ کوو. وزٹ مقصد به صرف دا یی چې مطلب هلته به مونږ زو او یو گھنٹہ به صرف تیرو، صرف گپ شپ به کوو، پازیٹیو خبرې به کوو، یو بل سره د مینې خبرې به کوو، یو بل سره به پوئٹری شیئر کوو، یو بل سره به داسې قسمه خبرې کوو چې امن حوالے سره وي. نو اوس لاسٹ منتھ چې کوم دی زموږ امام بارگاہ کې هغه ایونٹ وو، الحمد للہ مونږ سره ہندو کمیونٹی هم ریپرزینٹیشن وا، مونږ سره شیعہ ایتھنک گروپ هم ریپرزینٹیشن، اور سنی هم التا ناس وو،
او سیک برادری مو مونږ سره او دا سم البته مونږ صرف د مینه خبرې کړې دي او وی ته ویل چې تاسو خپل مونږ ته نریټیو خایي چې تاسو کم څه شی مطلب بیلیف کوي او تاسو چې کم بیلیفز کې پوزېټیو خبرې دي او څه د امن حواله سره دي هغه مونږ ته وړاندې کوي. نو بس عمدہ سے مونږه ایونټس کو غینا پہلا مونږه نوخار کې مندیر ولتا التا مونږ وزټ کړی دی او دلتا په خبر کې یو ګوردوارا دا التا مونږ وزټ کړی دی او ان شاء الله ان فیوچر مونږ به ځان سره د سکول ماشومان چې کوم دی هغه به انګیج کوو التا به سکولونو ته به ځو هغه ته به وایو چې امن څه ته وایي امن به څنګه راولو مونږه خپل چې کوم رویه دی هغه کې به برداشت څنګه راولو آی کې برداشت څنګه راولو هغه کې به زغم څنګه راولو او بیا هغه خلک کم چې په زمونږ په سیمو کې یعنی دغه به مونږ وایو هغه هم دغه ملک خپل ملک غني او دغه ملک بالکل دغه ملک دی هم خو ورسره کوم مونږ دا خبره وکړو چې زغم برداشت او د هغه من تاسو چې ملاویږي د نور مذهبونو خلکو سره یعنی کم چې اقلیت کې دي ماینورټیز کې دي په پاکستان کې سوی هغه څنګه ځکه چې مونږ سره خبرې کیږي نو هغه خو وی چې مینا محبت دا خورول پکار دی دغه زمونږ مذهب مونږ ته وي خو کله چې مونږ په خپل مطلب ځنی خلکو دغه سوچ ته چې نه دا خلک د منلو وړ نه دي او مسلمان ټول نه کیادم نو دا اول خراته لګه کیو وای چې کم دغه ته پات ماینورټیز کیږي هغه څه سوچ کوي د خپل غیر چاپیره مسلمانانو پاړه او بیا مسلمانان چې تاسو سره ویني او هغه ته دغه خبرې کوي نو هغه ته جواب وي ریسپانس وي میمونه بیبي بالکل بالکل زه تاسو ته یو مزدار خبر ده کوم کنه چې مونږ چرته هم لاړ شو کاغه مندر دی کاغه چر دی کاغه ګورتواره کاغه مدرسه ده نو هلته خلک هر مذهب عمده وایي چې امن راولي محبت یو بل سره شیر کوي هغه بالکل غینا برعکس چې مطلب یو مذهب سره یو کریسچن دی که یو عیسائی دی که څوک دی هغه خپل بلیف دي او تاسو به ور سره کمیونټی په حساب باندې هغه سره به مینه کوي هغه سره به محبت کوي هغه مدد به کوي او بالکل کرکه به یو بل نه کوي یو بل به ایکسپټ کوي نو بالکل چې مونږ وزټ کوو او مونږ هغه ته وایو چې تاسو خپل چې کوم بلیف دي نو هغه کې تاسو مایند کې تاسو ریلیجن کې امن څه دی مطلب محبت څه دی او بیا سپیسیفکلی زه تاسو دا خبره وکم کنه چې زمونږ علاقه کې زمونږ خیبر پښتونخوا کې سپیسیفکلی د ښځو خبره چې وکړو نو خلک وایي چې پیس پروسس کې ښځې چې کوم دي هغه ډېر زیات کمی دي خلک وایي چې دا ډېر سترونګ هغه دی ډیسیژنز وي او دی کې ښځې څه ضرورت نه محسوس کوي کنه بینګ ا فیمیل ما لپاره دا ډېر غټه خبره وه چې زه دا یو سټپ پیس لپاره واخلم او پیس لپاره زه کار سټارټ کوم او الحمدلله زه یې چیرپرسن یم او زما ټیم دی زه لیډر یم زه لیډ کوم او زما ټیم کې چې څونه کسان دي هغه خپل خپل علاقو لیډر دي او هغه هغه الته زی او الته هم دا میسج سپریډ کوي تاسو دغه میسج سپریډ کیو د دې سره سب بدلون وینئ سب مثبت بدلون وینئ پازیټیو چینجز بالکل بالکل ولی بالکل دا سیدا او زموږ ایونت کې چې یو خسته شان اکټیویټی در ډیر وړه دا زموږ معاشره کې څونه مطلب این جی اوز کار کوي موږ هغه ته بد نه وایو خو هغه کې یو مسله دا ده کنه چې څوک هم هغه انوایټ کوي نو هغه کې ایټ د اینڈ اف دیر سیشن یو لفافه ورکړي چې هغه کې ټی ای ڈی ای ادا سه قسمه زما چې کوم دا سوچو کنه چې دا به موږ ختمو مطلب کمټمنټ چې څوک کوي کنه هغه به عمدہ سي راځي بغیر د پیسو لالچ او بغیر د مطلب سبل انټینشن هغه بزان سره یو چپس راوړي او یو جوس بروړي ټول زموږ چې ایونت کې څوک هم راځي کنه او هی ځان سره دا راوړي او ات د اینڈ اف د سیشن مونږه یو داس اکټیویټی کوو چې ټول مونږ ناس یو سرکل کې کنه او یو بل سره هغه شیر کوو یا هغه مونږه انجوای کوو غپ شپ هم کوو د دې مطلب صرف دا وی چې دا د چام پیسو په باندې نه راغلي دا مطلب خلک چې وایي چې دا د هندو په پیسو راغلي دا مونږ نشو پړې دا په مونږ حرام ده او داس دا غزه اغه سوچ البته بالکل ختم دي خبر تاسو میمونه بیبي تاسو وایي چې دا د بل مذهب یعنی هغه مذهب چې تاسو یو نوم واغسته هندو مذهب یا د بل مذهب منونکو لپاره ولې شوی دي دغه خبرې دغه خبرې لري کول لپاره دغه کرکا دغه نفرت لري کول لپاره میمونه او د میمونې ټیم د میمونې ډله څه کوي چې دغه مطلب تاسو وایي خپل شیزونه وروړي دغه کرکا نفرت لګي ځکه هندو دین هغه هم د الله تعالی بندر الله تعالی پیدا کړی دی نو دغه کرکا نفرت لري کول لپاره میمونه د میمونې ډله څه کوي عمدا څه کوو کنه چې مطلب ایونت کې ات اینڈ اف د ایونت مونږ یو بل سره هغه شیر کوو چې مونږ سره وروړي ځان لپاره کا جیپ چپسی کا جوسی کا چاکلیټ سی یا سم یو بل سره شیر کوو بیا فرو او بیا مطلب یو میسج مونږ خلکو لور کوو شارټ میسجز جوړو ډاکومنټریز جوړو چې یو بل ایکسپټ کوي
دنیا چې کوم ده هغه په هیومنټی قائم ده، او مینا محبت باندې قائم ده، او نفرتونه ختم کوي، او نفرتونه یو بل زړه کې چې کوم دي هغه بالکل ختم کوي، او پیس میسج مونږ خلکو له ورکو، او ان شاء الله ان فیوچر به زموږ اراده ده چې دا به مونږ ایکسپینډ کوو، صرف پېښور کې بنه کوو، صرف خیبر پختونخوا کې بنه کوو، ټول پاکستان کې به مونږ کوو، او ټول یوت چې کوم دی هغه زموږ ټارګیټ ده، او یوت کې بیا اسپیسیفکلی ښځې چې کوم دي، زنانه چې کوم دي، نو هغه زما یو ډریم دی چې پیس پروسس کې هغوی شامل شي، او خپل خپل چې کوم علاقې دي هغې کې پیس لپاره امن لپاره کار وکړي. صحیح، پیس او امن لپاره. خدای وخت یو یو دا پروګرام په فیسبوک لایو باندې هم روان دی، دا وخت زمونږ اوریدونکو لیدونکو ګوري. نومان رضا ده، نومان رضا ده بونیر نه پیغام را لیږي، د بونیر ضلع نه، او وی چې وکیل خان صاحب زمونږ په بونیر کې سکھ ماینارټیز دي، مطلب سکھ مذهب منون کې دي، او هغه دلته تقریبا په 50% کاروبارونه د هغوی دي دغلته په بونیر کې، ډیر په امن اوسیږي، زمونږ د خلکو سره غم خادي هم لري، او دغه شانتي تقریبا داسې دی لکه چې مونږه مطلب یو خلک یو. نو بس دغه خبره مې د معلوماتو لپاره شریکو. دا راته وایي کله چې تاسو غونډې کوي په نورو سیمو ته ځئ، اولته کې تاسو د نورو مذهبونو یا دغه شانتي اقلیتونه یا ماینارټیز چې کوم ژوند کوي، اولته تاسو وینئ نو ستې نه اورئ هغوی څه وایي دته، دغه شانتي خبرې وي د هغوی هم څنګه چې نومان رضا وایي. بالکل عمدہ سے تھا ڈیر ہوئی بھائی چی مطلب مونگ سر زمون کمیونٹی کی خلق خدی ہو ولی کمونگا او گرو کنا زا خپل کا کور ندا خبر شروع کم نو ماشون مزا چکل نا ماشو مائم تو زما چی فیملی والو ماتویل چی مطلب نان مسلم چی کم دی اوی سارا فرنڈشپ مکاوا سکول چی کم او بیا زما خپل علاقہ کی ڈیر زیادہ سے کسان لیدلی دی چی ہوئی بھائی چی نان مسلم سارا خبر مکاوا او ایون چی نان مسلم چی زما دونا زیادہ فرنڈز دی زما ملګری دي نو هغوی وایي چې مونږ یریږو چې مطلب که مونږ په بل کس باندې داسې قسمه هغه وهو کو کنه چې مونږ مطلب نان مسلم یو نو مونږ ته یو تھریټ فیل کیږي نو دا دې خبره ماته ډېر زیات مطلب پروموټ کو هغه کو چې مطلب زه به دا چې کوم نفرت دی او دا چې کوم هغه دی دا به مونږ ختمو او بالکل مونږ سره چې کوم سکھ برادری زمونږ کور کمیټي کې یو کس شامل دی بلبیر نومې دی او وی هم مطلب دا میسج ورکړي چې مونږ یو زی خلک یو مونږ پښتانه یو ټول مونږ پاکستانیان یو ټول نو بیا ولې مونږ خپل خپل ګروپ جوړ کړو او خپل زی خالی پروموټ کړو خپل خلک پروموټ کړو بل کس چې کوم دی بل مسلمانان دي یا کرسچن دي یا بل نو هغه هغه سره زیاتی وکړو نو داسې دی چې زمونږ چې کوم سترانگنس دی زمونږ چې کوم سپورٹ دے اگر مائنورٹیز ناراضی ہو زمون چې کم سون هم کور کمیټي کې ممبر سی نو مونږ وایو چې نورم شامل کو مونږه مائنورٹیز نه خلق او اوس دا وخت تاسو سو د کوم مطلب سمره غړي مطلب تاسو کوم کمیټي دا یا کوم ډل رستا سونو په هغه کې تاسو سره د مائنورٹیز نه د اقلیتونو نه مطلب دغه شان کې هغه د سکھ مذهب منو کې دی هندو مذهب منو کې دی یا عیسوی یا د نور مذهب منو کې سمره مطلب سمره زیر تاسو په دغه تنظیم کې تاسو په دغه کې چې هغه د پاره زیر ځکه چې هغه هم خپل میسج خپل پیغام مسلمانانو ته څوک چې په اکثریت کې دی مطلب میجارټي کې دی په پاکستان کې هغه ته خپل پیغام ورسوي دغه راته لګوازي حق تاسو یو کسيات کو چې د سکھ مذهب منو کې دی بالکل مونږ سره چې کوم دی کور کمیټي کې مونږ شپږ کسان یو هغه کې مسلم زم دی شیا کمیونٹی نہ ہوم دی او کرسچنز ہوم دی ہندو ہوم دی او ہاں صحیح صحیح ستاسو مونگ سرے میمونہ بی بی دا میمونہ بی بی دا سکائپ لی کر فکر کوم چی ماتا شوی دا سو پور ادا بالکل مونگ سرے واپس راغل میمونہ بی تاسو را سرے کنا جی جی بالکل ہاں او باقی ستاسو تاسو پلا خبر سر تو رسے بیا نوری خبری کوم تاسو نوری پوکسنے ہم کوما بالکل بالکل مام دا ویل چې دا وی ریپرزنٹیشن از امون کور کمیټي کې اورز ایز ا چیئر پرسن ما ټول اتھارټی چې کوم دا خپل کور کمیټي لور کړی دي تاسو به څه ډیسیژن کوي سب تاسو خو خو یو سب تاسو ته لګی چې دی ایریا کې مونږه کار کول شو یا کار بکو ضرورت دی نو هغه به مونږ کو او یو خبر ادا دا کنه چې زمون په خبر کې زه یو خبره مطلب تاسو د پلیټ فارم نه کول غواړم چې سونم ماینورټیز چې ماینورټیز په ویل پکار نه دي سمرا مطلب ڈفرنٹ چې کوم ریلیجیس گروپ سی دا هغه چې ریلیجیس سپاٹ سی هغه چې اونرز کوم دی هغه مسلمانان دی نو دا یو ان شاء الله پتی به مو هم منکار کو چې دا چې کوم اونرشپ دی نو هغه مون هغه لور کو چې چا مذهب دی او چا
ریلیجیس پارت دی کنه. فار ایگزامپل اوس مونږه خبره وکړو د جمعات، په جمعات کې چې کوم مولا دی هغه مسلمان دی، او هغه چې کوم څنګه مینې سره او څنګه محبت سره او څنګه 100% خپل انپوټ ورکوي، جمعات خیال ساتي او هر څه خپل چې کوم ریچوال سي هغه خلکو ته ښایي، نو عمدا سي خپل ریلیجیس خلک دي، نو هغه عمدا سي خپل اونرشپ باندې خپل ځای خیال وساتي، او دا به ډېر ښه خبره شي. تاسو دا خبره او بخښه تاسو خبره کته کومه میمون اختر بیبي د جمعات رول په دې کې د جمعات د امام تاسو څنګه غنئ که یو زنانه میمون اختر کول شي چې هغه د لګکیو لپاره یا د ماینورټیز لپاره یا د اقلیتونو لپاره کوم چې په پاکستان کې ژوند کوي دا غیله لپاره غک پورته کوي او په خپل سر باندې کوي او د یو شمیر چیلنجونو سره هم مخه د چیلنجونو ته هم پکې راځم چې کار کم ستونزې وي پکې، خو تاسو څنګه غنئ د ممبر د جمعات د امام یعنی هغه پکې استر ولو بول شي د مذهبي رولې سیوا کول لپاره په خصوصي توګه د پښتنو په سیمه کې چرته چې پښتانه ژوند کوي یا په عمومي توګه بیا په پاکستان کې دغه دغه رات لګوي واضحه کې کومه د جمعات خبره او کوم ممبر خبره او کوم جمعې خطبه تفریح تاسو ګورې چې سونه د هندرز او تھاوزند په شمیره خلک هغه ته ناس وي او اوري او بالکل بلایند بیلیورز یا وي بیلیف کوي چې سمون دا زمون مولانا صاحب به وي نو هغه خبره ټیک ده او هغه به مونږ فالو کوو، او ولې چې هغوی سټڈی کړی ده اسلام او مونږ خلک چې کوم یو صرف خبرې کوو او اسلام سټڈی کوو نه، نو هغوی ډېر زیات امپورټنټ رول دی چې هغه پیس میسج به خلکو له ورکوي، د امن خبرې به خلکو ته کوي په ممبر باندې، نو زمونږ په سوسایټي کې امن به اله راځي، ولې چې هغوی زمونږ اوپینین لیډرز دي، هغوی د خلکو مایند جوړوي، پیس لپاره هم جوړېدای شي او نفرت هم هغوی پروموټ کولی شي، خو بهتره دا ده چې ولې چې هغوی لیډران دي، هغوی د خلکو داسې قسمه خلک ناست دي چې تعلیمي نه وي، خو چې کوم د جماعت مولای هغه چې کومه خبره کوي نو هغه فالو کوي، نو بهتره دا ده چې دوی امن حوالے سره خبره وکړي، امن هغوی کې پروموټ کړي، هغوی ته ووایي چې څنګه مونږ یو بل سره مینه کولی شو، نو هغوی ډېر زیات امپورټنټ رول دی زما په خیال. تاسو وایئ چې د جماعت او د جماعت د ممبر پکې مهم رول دی، او جماعت ممبر ته د امام ته خلک غوږ نیسي، او باید چې په دې موضوع باندې هم خبرې اترې هغوی وکړي، او بیا په پاکستان کې وخت وخت باندې کیسونه راځي. ما ته دلته کې تیره شپه هم الیاس مسیح صاحب دلته په امریکا کې ژوند کوي، د آل نیبرز تنظیم دی هغه دلته په امریکا کې، الیاس مسیح صاحب د پیښور سره تعلق ساتي، ما ته یو ویډیو رالېږله چې په دوه زنانو باندې په پنجاب کې هغه د مسیحي ورولې سره تعلق ساتي او تشدد پېښ شوی دی، او د هغوی مخ او سر بالکل نو دغه قسمه پېښې هم مخې ته راځي، خو وخت په وخت راځي، او بیا د جمعات امام تاسو وایئ چې هغه پکې یو مثبته یو غوره رول لوبولی شي که هغه خلکو ته صحیح پیغام ورکړي. تاسو ته پخپله چې کله تاسو دغه پیغام خپروئ چې انسانیت د هر سنه لوی دی، او مذهبي ورولې په لړ کې سیوا کولو په لړ کې چې دغه لپاره تاسو کار کوئ، چیلنجونه تاسو ته مشکلات ستونزې وی پکې؟ بالکل چیلنجز خو ډېر زیات مونږ ته وی، او بیا چې زه خپل خبره وکړم زه یو زنانه یم او د پښتونخوا سره تعلق لرونکی یم، او دلته لږ اکسپټیبلټي فی الحال دونه نشته، باقي چې کوم مونږ پروونسز وګورو نو خبر پښتونخوا کې مطلب خلک وایي چې یو خو ته ښځه او بیا ته پیس لپاره کار کوي او ماینورټي سره کېنې پاسې، او مطلب دا خو ته غلط کار کوي، او ایون چې فریټ هم اوبویسلی راځي چې ته داسې کار کوي څوک به دې مړ کړي، ستا خپل ځان ته ولې دونه خطره کې اچولی دی او امن لپاره ته کار کې، نو زه وایم چې دا قسمه سوچ بدلون کو لپاره هم ما دا سټیپ اوچت کړی دی، او بس دا خبرې ډېرې شوې چې څوک به مونږ مړ کړي او نفرتونه او دا او هغه، مطلب اوس مونږ ته پکار دی بینګ اے یوتھ چې او بینګ اے فیمیل، زما ډېر زیات هغه دی چې مطلب زنانه چې کومه ده تو هغه ډېر سترانګ وي او سترانګ ډیسیژنس هم کولی شي، نو بینګ اے فیمیل زه خپل زنانه ریپرزینټ کوم او دا میسج ورکوم چې مونږه امن حواله سره هم خپل چې کوم کام دی خپل چې کوم خطه دا هغه کې کار کولی شو، او مونږه دونه سترانګ یو چې خپل پتو غ باندې مونږه امن راوستي شو خپل خیبر پختونخوا کې خپل پېښور کې، نو
صحیح تاسو مطلب تاسو وایي چې امن راوستي شي او زنانه په دغه کې غوره رول لوبول شي که زنانه وغواړي او زنانه که وکتی شي په پاکستان کې نیمه آبادي زنانه او دغه په دغه آبادي د چاردیوالۍ دننه وي دوی رول نه لوبوي نو بیا به مطلب تاسو وایي چې زنانه هم په دغه کې خپله ونډه خپله برخه لوبول شي. اویر ګرلز دغه تنظیم سره هم تاسو پاتې شوي دغه چې کوم د زنانو د حقونو لپاره کار کوي دا راته لږ ووایه دغه سره اویر ګرلز سره ستاسو تعلق پاتې شوی دی؟ او بالکل ما زما کیریئر سٹارٹ چې کوم هغه یونائیټیډ نیشنز یو پروجیکټ او هغه نه پس بیا ز اویر ګرلز سره زما کار ایز ا کمیونیکیشن افیسر ما سٹارٹ کو او خپل ګل علي اسماعیل ټول دنیا یې پیژني او ډېر ښه غدا امن لپاره کار کوي په خیبر پختونخوا کې پاکستان کې او ډېر عزت ما هغه نه ډېر زیات عزت کړی دی مطلب هغه چې څنګه امن حواله سره کار کوي او هغه عامه هر څه کتلې دي خپل سترګو سره ما ور سره ټایم تیر کړی دی نو ما ویل چې پر نه زم یو انیشیټیو سٹارټ کوم او هغه خپل توګه باندې خلکو ته مطلب راغونډي او کار کوي یوت سره خو نور چې کوم دی دا شی چې کوم دی هغه سپینډ کولو ضرورت دی یو کس کار نشي کولی چې مونږ هر سونم کمیونټی کې خلک یو سونه یوت دی نو هر څوک به خپل کمیونټی کې به کار سٹارټ کوي نو دا یو سرکل به جوړ شي یا دا یو مطلب دا یو باوند به جوړ شي او مونږ به دا ایکسپینډ کوو دا سونم ایکسپینډ کیږي هغه عمر به زمونږ کمیونټی کې امن برازي او زمونږ کمیونټی به امن طرف ته بزي. صحیح سمه ده. زمونږ سره دا وخت په فیسبوک لایو باندې هم ډیر اوریدونکي او دغه شانتي کمنټونه پیغامونه کوي تاسو د کار ستاینه کوي دغه غي هم پکې ځنې خلک پکې چې کم دي نو په پښتنه هم را لیږي خو د تاسو لپاره چې کم نومان رضا سي دوباره پیغام چې را لیږل نه غوي چې د میمونه بیبي د انیشیټیو یا د ریکار ډیره ډیره ستاینه کوم مننه کوم ځکه چې کریسټین یعنی عیسوي مذهب منون کی یا شیا یا د شانتی نور خلک چې کم دي نه غوي هم انسانان دي او د غیله لپاره غږ پورته کوي نو تاسو ډیره ستاینه کوي او د غوي خو یو غټ پیغام هم لیکل دي خو ستاینه تاسو ډیر روان دي سلامونه هم تاسو ته ډیر روان دي. یو ان ډی پی یو ای سیډ هغه سره هم میمونه اختر کار کړي پاتې شوی دا او هغه د امن لپاره په پاکستان کې د امن لپاره او بیا د شانتی د ماینارټیز اقلیتونو د حقونو لپاره هم کار کوي دغه لګ راته واضح کړي دغه د دین روان د تاسو د اویډ ګل سره تړلې خپل اړیکې چې کومې نه واضح کړي. بالکل یو هو ستون نه پهل از تاسو د پرفارم په توګه دا ټول خلکو ته وینا کوم میمونه وی میمونه وی یو بخه وینځل او تاسو په خبره کې تاسو پلیټ فارم دا پلیټ فارم د ټولو پښتنو لپاره دی دیوا د ټولو پښتنو د پاره د نزدې خبره واده حکومت دا د هر هغه چا د پاره دی څوک چې د بشري حقوقو د تعلیم د خزو د حقوقو او د ټولو پښتنو د پاره دی دیوا د پښتنو دا نو تاسو خبره کول شي مننه بوي. بالکل دا زمون پلیټ فارم دی او د دې په توګه صرف ټولو چې کوم پښتنه دي سپیسیفیکلی ولی چې مونږ ډیر زیات ټارګټ شوی یو ایکستریمیزم کې او ډیر زیات نفرتونو کې مونږ ډیر زیات ټارګټ شوی یو یوت سپیسیفیکلی نو زه دوی ته دا وینم کوم چې راشي مونږ سره کار وکړي او مونږ زمون مطلب زمون سترنج کم دی هغه هم داخل کړي مونږ سره داخل کړي ولی چې مونږ نه چانه فاندینګ او مونږ زمون د ان جی او د نه زما دا اراده ده چې مخکې په زده د ان جی او جوړم مونږ یو والنتیر ګروپ یو او زه والنتیرزم پروموټ کول غواړم اکچوال میننګ دی والنتیرزم چې کم دی نو مونږ هر څوک جوائن کولی شي او زمونږ چې دروازې دي ټولو له کلاوي دي او ډېر په مونږ ته خوشاله خبرې چې یوت مونږ سره نور هم شامل شي. صحیح او بل خبر دا ده چې تاسو یو ان ډی پی او وی سی آی ڈی خبره وکړه یو ان ډی پی سره ما اله کار سٹارټ کول چې زه جرنالیزم ډپارټمنټ کې ما خپل ماسټر سټڈی کولا نو زما نیوز پیپرز باندې زما ریسرچ وکړه نو زمونږ دا پیس حوالے سره یو پروجیکټ رالو زمونږ پیس اینڈ کانفلیکٹ سٹڈیز ډپارټمنټ کې نو ما هلته انټرویو ورکو زما کار هغه ته ډیر زیات خوښ شو ولی چې دا غوی ریسرچ او زما ریسرچ کوم یو باندې وا زما په خبر کې کول هغه ډی آی خان کې کولو پیر اسماعیل خان کې نو زما سلیکشن شو بیا هغه نه پس ما هغه سره کار سٹارټ کو او زمونږ کار دا و چې سونم نیوز پیپر ډیر اسماعیل خان کې دی هغه نه مونږه پیس اینڈ کانفلیکٹ چې کوم نیوز راځي تو هغه مونږه اوچت او ریشو ګورو چې امن سونه دی او سونه زیات کانفلیکټ دی او سونه زیات جنگ جګړې دی او سونه زیات نفرت دی تو په هغه باندې ما کار کړی او هغه کې بیا یو ان ڈی پی زما یو سکسس سٹوری چکړې وا هغه موقع ملاو جی تاسو خپل خبرو کې بخیاواز ما چې خپل خبره خیر سره تورسته تاسو
جی جی بالکل. ما دا ویل چې یو ان ڈی پی زما په کار باندې او زما امن حواله سره سونم چې سرکار کومه نو هغه باندې یو سکسس سټوري هم جب کړي وانه هغه نه پس بیا یو ان ڈی پی یو تلتا رالو چې مطلب څوک څوک خپل کمیونټیز کې کار کین او یو پروسس سره موږ سلیکټ شوم او بیا ما ته موقع ملاو شو چې یو ان ڈی پی یو ایس آر یو ایس اے آی ڈی اسلام آباد کې یو ایونټ نو هغه باندې ما خپل خطه خپل خزې الته پروموټ کړ او الته ریپرزنټیشن زما امن حواله سره پیس بلډینګ حواله سره ټوټل چې څو نم سسټینبل ډیولپمنټ ګول سی نو هغه کې پیس بلډینګ باندې زما پریزنټیشن او الته زما چې کم کمیونټی کې سکھ کسان دي او هندو دي یا څو نم نان مسلم دي نو هغه ریپرزنټیشن ما وکړو دا ډیره غټه مال خبره وه چې زه مسلم هم بیا هم زه خپل روڼه خیندې چې څو نم نان مسلم دي تو هغه الته ریپرزینټ کوم هغه څو نم مسایل وي څو نم مشکلات وي څو نم ایشوز دلته په خبر کې نو هغه ما الته ریس کو سپیسیفیکلی زدا وینا کول غواړم چې په خبر کې هغه ته د شمشان ঘাট چې کوم دي نو هغه پرووایډ نو حسین شاہ صاحب میمونہ بی بی پختن را لیگی او هغه وی چې د اردو جبا کې لیکل مال خوري اردو نه راځي خیر بیا هم زه کوشش وکم چې هغه دی وی چې اردو کې داسې لیکلی دی سب سے زیادہ مظلوم آج دنیا میں مسلمان ہے جو دہشت گردی کا شکار ہے لیکن آپ لوگ اقلیتوں کو کیوں مظلوم ثابت کرنا ہے مسلمانان چې کم دینو په ټوله دنیا کې چې کم دینو مظلوم دی او تاسو اقلیتونه ولې ادا سے ثابت اوی چې هغه مظلوم دی څه جواب وویل غواړي پر بالکل خبر ادا ده کنه چې صرف مسلمانان مظلوم نه دي دلته انسانیت مظلوم دی انسانیت ختم ده کاغه نان مسلمز کې دی کاغه مسلمز کې دی مطلب ظلم چې سو کوي کنه داغه سم مذهب نه وي سه هغه هغه بس قوم نه وي هغه سم نه وي هغه انسانیت ته چیلنج ورکی او انسانیت هغه خرابای نو زه خدا ویل غواړم چې اردو کې دې ته زه جواب در کم چې انسانیت جو ہے وہ آپ انسانیت کی بات اگر کریں تو انسانیت کا کوئی مذہب نہیں ہوتا اور انسانیت کو ہی لوگ ڈاچ کرتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ تھریٹن کرتے ہیں تو کوئی اگر وہ مسلم ہے اگر ان پہ ظلم ہو رہا ہے تو ان پہ مسلم ہونے کی وجہ سے ظلم نہیں ہو رہا ان سے ان کی انسانیت کا جو حق ہے وہ ان سے چھینا جا رہا ہے انسانیت مذہب پہ اور انسانیت چرتا چم ظلم کی گی آگا چاہے مسلمانان سر کی گی چاہے ہندوان سر کی گی کاغا کرسچنانو سره کیږي تو التا انسانیت باندې هغه ظلم کیږي هغه مذهب باندې ظلم نه کیږي نو موږ ته پکار ده چې انسانیت او مینا او محبت خبرې وکړو ښه مینا محبت باندې خبرې ترې وکړو او دغه شانتي وخت په وخت کم دینو خدیزه کې یو بل خبره کم چې موږ وخت په وخت باندې وینو او هغه دا چې په پاکستان کې کله چې مثال په توګه د یو تن د یو مسلمان یا د یو هندو مذهب منون کی یا د یو عیسائی مذهب منون کی یا د سکھ مذهب منون کی اکثر دا کیسونه د مسیحی ورولې چې کم منون کی دی هغه په اړه باندې زیات راځي او هغه دا وی چې د توهین رسالت یا توهین مذهب مثلا مثال په توګه دوه کسانو ملګرتیا دا دوستانه دا یا یو بل سره چک مطلب دا دی چې کاروبار شریک ته او دا غی نه لګی شو نو اکثر داسې کیس راځي چې مسلمان لخوا په مسیحي ورولې من کې دا دغه کم کس چې په اقلیت کې پاتې دا تور په لګول کېږي چې توهین رسالت یو کو د مذهب سپکاوی یو کو او داس ډیر صاحب کیسونه هغه په عدالت کې ثابت شوی دي لند کې نږدې کې لند مثال د اسیا بي بي کیس ته چې په هغه باندې بیا ثابت نشو عدالت هغه بری کړه او ستور ځکه چې عمران خان هم دا وویل چې هغه به د ملک نه بهر ځي او ډیر ضرب لړ شي کنه نو دغه قسم شیزونه چې راځي په دې لړ کې تاسو وایي چې مطلب په خپل دښمنو کې ذاتی دښمنو کې مذهب ور هغه غل یا مذهب پکې شامل اول یا مذهب برخه جوړول دغه هغه لپاره میمونه او د میمونی ډله څه کوي بالکل زه تاسو ته خبرو کوم چې څونه مونږه ماینورټي سرکار کونو هغه کې یو عمده شکایت هغه مونږ ته کوي چې مونږه ځان ایکسپوز کوو نه چې مونږه ماینورټي سکي بلې چې دا بلاسفیمی چې کومه ده نو مونږ زمونږ زړه کې عمده یره وي چې دا نه چې مونږه ته دې شکار شو مونږ باندې سو الزام لګي چې دا بلاسفیمی لا باندې خبره کړې ده تا زمونږه مذهب باندې خبره کړې ده
نو دا یو یره اخو او به ستاسو اواز لاړو نمونه وی بیره سره کی هم ها تاسو دا خبره سره او که او به ستاسو اواز سیګنل ډراپ شوی د انټرنیټ بالکل ما ما دا خبره کوله کنه چې سونم زموږ به ماینورټیز مونږه غوې سره کار کوي نو غوې سره کې هم دو دایر ابي چې مونږه آیا ځان ایکسپوز کو چې مونږه مسلمانان نه یو نو دا نه وی چې په مونږ سو الزام لګي چې مونږه مسلمانانو مذهب باره کې خبره کړې دا او څنګه چې آسیه بیبي والا تاسو کیس خبره وکړه نو اومدا سي هغه ځړه کې دایر دې اومدا دې دایر ختمول لپاره مونږه وایو چې یو بل سره کینو یو بل او پیژنو یو بل سره انټریکشن او کوچې دا کمیونیکیشن ګیپ چې کوم دی هغه ختم شي ولې چې دا ارس چې کیږي هغه کمیونیکیشن ګیپ دا وجه کیږي ولې چې مونږ یو بل انډرستانډ کوو نه ها او دا مطلب دی ها تاسو خبر اوکه وبا یو بل دا خبره زه کوم کنه چې ما ابل رز یو کلتا اسلامیک میټینګ ونه هغه کې سما پارټیسیپیشن نو هغه ته هم ما دا خبره کړی دا چې مونږ وایو چې بلاسفیمی لا د ټیک د زمونږ خپل چې کوم مذهب دی زمونږ اسلام دی زمونږ ارس چې کوم دی نو هغه پروټیکشن د پاره نو داسې یو لا پکار دا زمونږ چې کوم ماینورټیز دي هغه مذهب دی اوندل د پاکستان کې نو سو مسلم هغه وایلیشن کینو هغه ته هم پکار دی چې هغه له سزا ورکړي او هغه باندې امپلیمنت صحیح بل پښتنه د دې سره تړلې بیا د ټاپک به هم کلوز بیا راځو تاسو صحافت تاسو د صحافت پېشي سره چې مطلب تاسو د مختلف میډیا اوټلیټو سره کار کوي کا غره ریډیو دی یا ټي وي دی خو دې سره تړلې پښتنه زه په امریکا کې هم دا وخت ناسم د امریکا سر خار واشنگتن ډي سي کې په یو بلاک کې دلته موږ سره د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ دا هغه یعنی وایټ هاوس نږدې دی بیا پسې کانګرس ودانی زمانه بالکل شاته یو طرف ته وایټ هاوس بل طرف ته د کانګرس ودانی ده خو زه مسلمان هم یم خو مانه څنګه دا تاسو نه کوي چې ته مسلمان یې دلته سکوي یا که زه اختر مانځم یا خپل کمیس پرتوب کې ګرځم شلوار کمیس یو ته ځنې خلک وي پرتوب کمیس کینو مانه خلک تاسو کې ستاره کپڑے ډېر مزیدار دي یا زما د اختر روز وي کوړو کې اختر وي کلوي اختر وي نو دي دا خلک ما سره مانځي هم ما ته مبارکي موایي که زما روزه وي زما په مخ کې خوراک نه کوي خو کله چې کریسمس وي ایستر وي دیوالی وي دغه خلک مطلب دغه یو سوچ هم موجود دي بیا وسره ډیر خلک په دغه کې ګډون نه کوي یا ورته په بد نظر ګوري د دغه لړکی تاسو تنظیم تاسو په خپل باندې میمونه وي څه کوي دغه یو مطلب یو والی پیدا کول لپاره او د خوشاله وړي وړي موکي وي د انسان لپاره نو هغه هغه کې یو ځای کېدل شرکت کول دغه لپاره راته لګوي دا څه کوي تاسو په دې لړکی بالکل یو خبره تاسو بالکل ټیک ویل چې مونږ چې انټرنیشنل لیول باندې خپل چې کم کلچر دی خپل چې کم ریلیجن دی هغه ریپرزنټیشن کوو نو خلک ډیر زیات اپریشیټ کوي زه اوس ریسنتلی راشه ته تللی یو مانو انت سلیبریشن ما وکړو خلک چې جی او شټ او زما او به خسته سو تاسو د انټرنیټ سیګنلې مونږ ته هغه شانتي سر زما ډیر زیات نه میمونه بیبي او به خسته دغه پښتنې جواب تاسو دوباره وایي ځکه چې تاسو आवाज لاړو اوس صحیح شته تاسو خبر اوکې بالکل جی جی بالکل ما هم دا ویل کنه چې زما ریپرزنټیشن چې کم ټایم راشه کې او زه تللی او ما راشه ته او التا 15000 کسانو او هی کې ټول ار سوک جینز او شرټ ار سوک مطلب اوم دې ډریس اپ کې وو زما خپل کام سره ډیر ذات نه دا التا زه خپل کام ریپرزنټیشن لته لوم کومه دوپټه واچولا په سر باندې او شلوار کمیز او تاسې ډریسینګ ما کو دون زیات اپریسیشن او دون زیات اکسپټیبিলিটি وو او خلک مطلب ډیر پوزټیو میسج لاړو او وی تا چې خبر پښتون پاکي خزه او داسې قسمه ډریسینګ کوي او ما ورته ویل مونږ زمونږ کلچر چې دی هغه ډیر زت ریچ دی مونږ چې کوم دی هغه پوزټیو میسج دنیا لور کول کوډ ول چې زمونږ ایمیج ډیر زت خراب شه بیرې دی په دم نه دا وجه دی دهشت ګرد دی دا وجه نو هغه یو اکسپټیبিলিটি او هغه ساسو خبره چې خلکو التا هغه خلک چې کوم دی هغه اتیکس باندې پوی دی نو زمو خلکو کې هم مونږ ته پکار ورته کار وکړو او وی چې کوم بیهیویر سی هغه چینج کو او بل خبر دا چې مونږ یو واتس اپ ګروپ جوړ کړی دی پیس پروموټرز نوم باندې هغه کې مونږ سره ټول کمیونټی خلک کی او التا چې کوم اوس دا هولی تیر شو اوس بیساکی روانه ده او اوس به رمضان راځي مخکې نو زمونږ چې کوم سونم ایونت زمونږ سوسایټی کې روان وي نو هغه مونږ التا شیر کو چې سون ویلینګ وی هغه التا زی هغه یو بل سره انجوای کوي هیومینټی په بیس باندې دا نه چې مطلب هغه مسلم زیو ته مسلم زیو ګروپ دی او مونږ صرف خپل چې کوم ایونت زی هغه پروموټ کو مونږ ټول مسلمانان
ټول هیومنټی ټول نان مسلمز موږ هر څوک پروموټ کوو، نو دا یو زموږ انیشیټیو دی. صحیح، دغه تاسو مطلب کار دغه باندې تاسو کار کوم روسته تلوي او په دغه کې تاسو خپل خلق خپل لس خپل کام خپل هیواد دغه نمائندگی کوله. رازو صحافت ته دا خو دغه ټاپ شو، په دې باندې به تاسو سره په نورو پروګرامونو کې هم اقلیتونه او بیا دغه شانتي په پاکستان کې په خصوصي توګه په دې باندې هم خبرې اترې کوو. خو اوس رازو تاسو صحافت ته په کوم موضوعاتو باندې کار کوي؟ په صحافت چې کوم پیشه تاسو جرنالیزم هم کړی دی، شپاړسم په صحافت کې کړی، دا په ساده ټوکو کې اوریدونکو ته، نو په کوم موضوعاتو باندې خپلو راپورونو کې خپلو مرکو کې کار کوي نن سبا؟ زم همیشه خپل یوت لپاره کار کوم، خپل چې کوم خزې دي دغه ریپرزنټیشن ویم چې ارزي کې وشي، اسپیشلی انټرنیشنل لیول باندې وشي، او مزه خزو زنانو لپاره کار کوم، مزه خپل یوت لپاره کار کوم. او موږ یو کنسلټیشن میټینګ یوت لپاره کړیو، یونائیټیډ نیشنز یو ریزولوشن دی 2250، هغه هغه اویرنس موږ یوت لپاره کړی دی. او زما چې کوم څونه په ټی وی باندې پروګرام دي، زما چې کوم ریډیو باندې پروګرام دي، هغه د یوت اویرنس لپاره دی. او زه هغوی لپاره کار کوم، هغوی ته پته ولګي چې زموږ رایټس دي انټرنیشنل لیول باندې، نیشنل لیول باندې، او زموږ څونه موږ اهمیت لرو خپل خپل ملک لپاره. او زموږ کار چې کوم دی، هغه دا نه دی چې موږ خپل یو کوڅه کې کار وکړو نو هغه څه مطلب نشته، هغه څه امپورټنس نشته. موږ که خپل کام لپاره کار کول غواړو نو موږ خپل کور نه به شروع کوو. صحیح، الله به موږ مطلب بالکل خپل مقصد چې کوم دی هغه به موږ هغه کې کامیاب کیږو. صحیح، سمه ده، پاره کې به کامیابیږي. تاسو وایئ چې د ښځو د حقونو لپاره کار کوي، ښځې پښتنې ښځې د کوم چیلنجونو کوم مشکلاتو کوم ستونزو سره مخ دي نن سبا حالاتو کې؟ تاسو په دغه سیمه په دغه خوره باندې ژوند کوي، یو خبريالې په هیڅ باندې په کوم سترګې چې تاسو ګورئ څه وینئ؟ بالکل، زه خپل صرف تاسو سره یو غشي کوم چې زما کلاس کې 19 فیمیلز جرنالیستان وو کنه، موږ ماستر وکړو، نو هغې نه پس موږ یو دوه یا درې کسان یو چې هغه فیلډ کې کار کوو، ولې چې خلک نه پرېږدي کور والا، یا خو جنکې واده شي، او یا چې کوم دی هغه مور پلار وی چې نه جرنالیزم فیلډ چې کوم دی هغه ښځو لپاره نشته، تب سړو کې به کینې پاسې، تب سړو سره کار کې، تب لیټ نایټس کې به کور نه ځي او کار به کې، نو دا ډېر زیات غټ چیلنج دی جنکو لپاره، ولې چې انوایرمنټ دونه زیات فلحال فرینډلی نه دی که نه، اکسپټیبلټی نه دی. او دا چیلنج ډېر زیات غټ دی زوی مو، ولې چې اکنامیکلی امپاور شي ښځه، نو اعلی به هر څه ټیک شي، هغه په ډیپینډنټ یي، نو هغه به عمده سي به سپریسي د موږ سوسایټي کې. صحیح، او تاسو څه ګڼئ؟ تاسو چې څنګه دغه اجازت نه ملاویږي، هغه مور او پلار ته به سویل غواړي که یو جینې هغه غواړي چې د صحافت په دې پیشه کې قدم کې دی، او دغه او د دغه پیشې د لارې مطلب د خپل ولس د خپل کام د مثبت خبرونو د دغه شانتي مثبت خبرونو مطلب دار چې د رښتینی خبر یعنی بیلنس خبر یا بیلنس رپورټینګ وکي، او د خپل خلکو خدمت وکي، د خپل کام خدمت وکي، او د خپل کام د کمې کړمې دي، کمې مشکلات دي، کمې ستونزې دي، هغه حکومتونو ته هم په ګوته کې کاغه د هیواد دننه دي، او دغه شان نړیواله ټولنه د هغې ته هم په ګوته کې. نو یو جینې څومره رول لوبولی شي دغه ختمولو لپاره؟ تاسو به هغه مور پلار ته څه ویل غواړئ په دا وخت چې په خپله تاسو چې دغه پیشې سره تعلق ساتئ؟ زه بالکل همدا ټول خلکو ته وینم، کول غواړم چې خاص چې کم دی، نو هغه ریپرزنټیشن به هغه خپل کوي، ولې چې یو سړی چې کم دی هغه کله هم نه پوهیږي چې یو ښځې یو زنانه څه مسله ده. او هر فیلډ کې چې کم ده هغه ښځې ریپرزنټیشن ډېر زیات امپورټنټ دی، زموږ سوسایټي به مخکې نه ځي الله پورې چې زموږ ښځې بهر را نه شي او کار ونه کړي او خپل ریپرزنټیشن ونه کړي، نو ډېر امپورټنټ دی. دا به یو دوه کال پنځه کال لس کال پس خامخا به ښځې راځي، نو خپل جنکو ژوند تاسو ولې خرابوي؟ خپل ته هم موقع ورکړي، ولې چې زموږ جنکو کې ډېر زیات پوټینشیل دی، ډېر زیات قابلیت دی، زموږ چې کوم خیبر پښتونخوا جنکی دي ډېر همت والا دي. او عمده ورته ویم چې خدای دپاره هغوی جنکی ټیلنټ چې کوم دی هغه مه ضایع کوي، زموږ قوم ته زموږ ملک ته هغوی ټیلنټ ضرورت دی، هغوی پرېږدي چې هغه خپل فیلډ کې کار وکړي، هغه سپورټ کوي، ولې چې تاسو به خپل لور نه سپورټ کوئ نو معاشره کې خو اوبویسلی ډېر زیات کم شته او بد هم خلک شته، نو تاسو خپل لوریان خپل کور نه سپورټ کړئ، خپل کور نه خپل بیس زونه سترونګ جوړ کړئ چې معاشره کې هغه فیس وکړي، هر چیلنج سره هغه مطلب هر چیلنج هغه فیس کول، هغه کې دونه پوټینشیل وي.
صحیح صحیح کی تمره او بالکل چې کور کې مرسته نه وینو بار بس بیا مرسته وی بالکل او خو بد خلک څنګه تاسو خپل خبر وکړه مونږ ته یو سو پیغامونه بار بار راځي او غزه غواړم چې د پروګرام برخه جوړ کما دا وخت هغه دا دي چې لمر وزیر دی هغه چې تاسو نن د میرانشاه جلسې ته وخت نه دی ورکړی ډیر د نه خپایم نو ګوره د وخت خو مونږ په بل موضوع باندې خبرې کو لمر وزیر صاحب د دین اړوند زمونږ د روانو چارو خبرونه هغه هم مونږ په میرانشاه په جلسې باندې وکړه زه په خپل پاغه خبرونه کې ناستوم او دغه خبرونه برخه ومه پاغه کې مونږ سره په دغه خبرونه کې ګوره د تاسو ته جواب ویل غواړم لمر وزیر صاحب پاغه کې مونږ سره علي وزیر صاحب راغلی او پاغه کې مونږ سره محسن داوړ صاحب راغلی او پاغه کې مونږ سره دغه شانتي سنای جاز بی راغلی وا بیا په هغه باندې په مونږ سره چې کم دین او سیړنې لپاره مونږ سره ډاکټر تکی صاحب راغلو او د دین علاوه زموږ خبري اعلان هم په دغه جلسه کې التتلو دغه کورج لپاره تاسو د ډیو فیسبوک پاڼه هم کته شی ډیو ویب سټ هم کته شی ټول راپورونه په پراته دي دا خو د صحافت سره خبرې ترې کوست او د پاره د مذهبي ورولې پاړه هم پښتنه را روان یو پښتنه خو محمد امین مشال هم را لېګل دا ابا هم تاسو ته دمه یو سو شی بو کې خو ځاول غواړم میمونه بیبي چې اول لا تدوي صحافت تاسو په خپل دغه پېښې سره تعلق ساتي دارته وای په دې کې تاسو د پاره تاسو غنې ستونزې مشکلات سانتیاوي چې کله تاسو په دغه پېښې کې ده نو دا درته لیک پګوتا کې او بیا په خپل تاسو دغه ستونزې ته دغه مشکلات او جواب څنګه ویلې میمونه بیبي جی جی تاسو غږ راځي بالکل تاسو بالکل او تاسو اورم میمونه بیبي بالکل بالکل ما هم دا ویل چې که زه خپل خبرو کوم زما فیوچر چې څنګه سٹارټ شو زما کوم کیریئر دی هغه ما تاسو سٹارټ کوچې مت خپلم پرمیشن نه واچې زه کور نه بهر لاړ شم ایون چې مطلب سوسایټي او بیس یوندا سې دا مور پلا ریری کی چې مونږ لور سنگ اپری دوچې لاړ شي او بهر کا ها او با خېستا سو کی خلکو قال دی هغه تر کډی نه دی ها جی جی تاسو غږ راځي لوګو تاسو فریم ماتي کی تاسو تاسو بالکل تاسو صحیح تاسو خپل خبره جاری وساته بالکل نو ما خپل مور پلر کنوینس کړی دی خپل چې کوم دی هغه کار د وجه خپل چې کوم دی هغه پوزېټیو ایمیج د وجه چې هغه ما کنوینس کولی چې خپل سوسایټی کل نه هم انسان چې کوم دی هغه تھریټ کولی نشي هغه باندې کار کولی شي ډیفینیټلی نو ما ته هم اجازه نه مازه ما مور پلر یې ردل چې تبه اوس په هر ځای کار پکې تاسو په مشکلات راځي دا دی هغه دی او ما همت وکړو او ما چې کوم دی هغه کنوینس هغه کنوینس کړل چې جنکه چې کم دی هغه با کار نه کوي نو خپل ریپرزنٹیشن به څنګه کوي سمون مسلې خو نور سو نشي ویلې زب خپل خپل مسلې مخ کې براولم او اوس الحمدلله زه دې سټیټ باندې هم چې خپل څنګه دې په پراودلی ریپرزنٹ کوم هغه مسلې چې سونه هم دي نو زه په خبره هم کوم خپل پروګرامز کې او کار هم کوم پدې نو ډیفینیټلی چیلنجز مال لپاره هم ډیر زیات دي او ټایم ټو ټایم بیا شیزونه رو رو اوبیسي چینج کیږي خو زه خپل خاندان کې پهل جنې هم چې یونیورسيټي ته تلې ما زه جاب کومه زه لیډ اورس کې ټي وی ته زم زکار کومه او زما د وجه تاسو आवाज ماتيږي نمونه دي ډیر زیات جنکو جن بدل شي او زما تاسو تاسو خبر اوکې تاسو خبر اوکې سي تاسو کې بالکل اوس आवाज راته وختي आवाज مات شو اوس आवाज صحیح تاسو تاسو د وجه تاسو وایي چې ریډیو جن په ژوند بدل شي څنګه بدل شي دا غلطه لګوي تاسو که خري لیکس کینې دا غنښت لري خیر تاسو مونږ تاسو دا وخت چې تاسو را نږدې شئ تاسو بیا سره عکس رانیږي نو ته ډیره بخنه غواړم د خپل ورېدونکو لیدونکو نم د مسلې وی انټرنیټ او ستونزې نن سبا خو نن خو په میرانشاه کې جلسه مو نه دا جلسې د وجه په ډیرو سیمو کې ډیر علاقو کې دا کمپلین هم راته چې انټرنیټ سلو دی سیګنل نشته دی نو مونږ غواړو چې د میمونه اختر بیبي د خبرو نه فائدہ واخلو ها تاسو وایي چې ژوند بدل شوی دی ژوند څنګه بدل شوی دی جنکو دا غره ته پکو تکه ژوند داسې بدل شوی دی مور پلار ټول چې زموږ په خاندان کې سونه خلک دي زموږ په کمیونټي کې خلک دي یو پوزېټیو ایمیج ما جوړ کو چې یو ورکینګ لیډی چې کوم دا هغه یو پوزېټیو خپل چې کوم دا هغه پرسنالټی هم جوړي جوړول شي هغه کار هم کول شي هغه خپل کور ته هم ټایم ورکول شي ها کار هم کول شي خپل کور ته هم ټایم ورکول شي تاسو جی جی تاسو خپل خبره جاری وساته بالکل او بالکل زما چې تم اوس کزن سی هغه یونیورسيټیان ته هم زی او خپل ایجوکیشن یې کنټینیو کول ولې چې دا په لړ ډیر زیات مشکل مشکل نه چې امپوسیبل واغې لپاره چې کوئی یونیورسيټي ته لاړ شي او کوئی ایجوکیشن کې ایجوکیشن کې خو اوس از دا کریډیټ خو ځان ته نه ورکوم خو زما کوشش هم دا او الله تیر فصل دې چې زه خپل کوششونو کې کامیاب شوم او جنکو چې کوم دې زما د وجه اوس تعلیم کوي
خپل یونیورسيانو ته ځي سبق وای، نو دا ډیر غټه خبره ده. د تاسو خپل خاندان خبره کوي؟ بالکل صحیح. تاسو وایئ چې ستاسو له وجې ستاسو په خاندان کې په کورنۍ کې مثبته چینج راغی. اخیری پوښتنه بیا تاسو تجارت هم در کوم، او دغه پوښتنه تاسو لپاره محمد امین مشال را لېږلې ده. محمد امین مشال وایي چې هغه د لګښتیو په اړه وایي، په اړه وایي، د ماینارټیز په اړه باندې وایي، او هغه وایي چې د مذهبي ورورولۍ سیوا کولو لپاره د مذهبي هم آهنګۍ هغه دغه لفظ هغه استعمال کړی دی. نو د هغې سیوا کولو لپاره دا وخت تاسو وي، د هغې لپاره تاسو څه کوئ دا وخت، او ورسره تاسو په خپلو خبرو کې کومې مشکلات وي، څه دي ستونزې، څه دي، او د هغه ستونزو حل کولو لپاره د اقلیتونو غټې ستونزې په خیبر پښتونخوا کې ستاسو په نظر څه دي، او د هغې د حل کولو لپاره تاسو څه کوئ؟ بالکل یو خبره زه دا کوم کنه چې خلکو مایند کې دونه زیات یره ده کنه چې اغوی کوي چې مونږ به تاسو سره شاملېږو، ستاسو ایونټس کې به ځو، امام بارګاه ته به ځو یا چرچ ته به ځو، نو تاسو به خپل لوکیشن به چارته نه وایې، تاسو په لوکیشن په فیسبوک یا په سوشل میډیا باندې بنا چې ولې چې مونږ ته به تھریټ وي یا مونږ زموږ سیکورټي، اوبویسلی سیکورټي ایشوز وي، خو دونه نه وي چې سونه د هغوی مایند کې یو یاره بس کېناستا. او مونږ ځکه داسې سپاٹس باندې مونږ دا ایونټس کوو چې دا یاره ختم کړو، او هلته کېنو او محبت خبرې وکړو، مینا خبرې وکړو، پوئٹریز یو بل سره شیئر کړو، نو دا سیکیورٹی ایشوز هم دي، او لږ غونډه کې نن سبا مونږ ته لږ فائنینشیل ایشوز هم دي، ولې چې مونږ ځان فنډینګ ونډینګ نه اخلو، نو مونږ دا وایو چې مونږ دا میمونه وی پوښتنه داسې وا چې د لګکه ستونزې څه دي، غټې غټې ستونزې د اقلیتونو د ماینارټی ستونزې څه دي په خیبر پښتونخوا کې، هغه تاسو څنګه حل کوئ؟ یو خو سیکیورٹی ایشوز ډېر زیات دي، بل دا خبره ده چې هغوی ځان ایکسپوز کول نه غواړي چې نکې چې کم سپیسیفیکلی دي چې دا ماینورټیز نه تعلق لرونکي دي. یو بل دا چې د دوی یو مسله دا ده چې د دوی چې کم ریلیجیس پارټس دي، نو هغه کیئرټیکر مسله چې ما تاسو ته پهلې هم وویل چې دا ډېره غټه مسله ده، هغوی مسلمانان دي، هغوی دا ریکوست کوي چې مونږ ته خپل کمیونټی نه کیئرټیکرز مونږ لراکي چې هغوی خپل ځایونو خیال وساتي. بل خبر دا ده چې شمشان گھاٹ چې کومه خبره وکړه، دا ډېر غټه مسله ده پېښور کې سپیسیفیکلی ماینورټیز لپاره او نان مسلمز لپاره، چې هغوی بیا ټریول کوي او نوخار ته ځي او هلته خپل ریچولز پوره کوي، نو داسې قسمه نورم ډېر زیات مسایل دي. نو هغه مونږ اوس کو انیشیل زمونږ ډېر زیات سکریچ نه سٹارټ کړی دی، او ان شاء الله پدې به هم کار کوو، او پالیسی لیول باندې به هم خپل چې کوم دا والنټیئر ګروپ دی هغه به بوزو، او چې کوم منسٹران دي او ماینورټیز سره تعلق لرونکي دي هغوی سره به میټنګز هم کوو چې هغوی اویر کړو چې کراس روټ لیول باندې چې کوم داسې کمیونټیز دي نو هغوی ته څنګه مسلې دي. صحیح سمه ده. ښه صحیح، دغه ستونزې دغه مشکلات او په دغه لړ کې تاسو د هغې په ګوته کول لپاره سرکار ته، عام ولس ته، او دغه شانتي نړۍ ته په ګوته کولو لپاره میمونه او د میمونې ډله کار کوي. میمونه د میمونه اختر د پیشینه یو خبریاله، او د امن لپاره کار کوونکی، یعنی د پښتنو په سیمه په پاکستان کې په او دغه شانتي دا کار هم کوي. میمونې بي تاسو ډیره مننه کوم، تاسو ډیوی ته وخت ورکو را سره خبرې ترې کړې، راتلونکي پروګرامونو کې خبرونه کې به تاسو نور خبرې هم په دې موضوعاتو باندې کوو. تر دې د مستاسو ډیره مننه کوم، خوشاله وو. تاسو ډیره زیاته مننه، تاسو ډیره زیاته مننه چې موږ له تاسو دونه اپورچونټی راکا، ډیر مننه. قدر من اوریدونکو لیدونکو، دا وا میمونه اختر د خیبر پښتونخوا سرخار په خبر نه مونږ د سکایپ لیک باندې په دې پروګرام کې ملمنه و. تاسو دای خبرې ترې وره دي، د ټکنیکی مسله وا، دا غی لپاره بخنه غواړو، انټرنیټ یعنی سیګنل به ډراپ کېدلی وخت په وخت باندې، دا غی لپاره بخنه. خو میمونه خبرې ز فکر کوم چې تاسو په ګټه باندې پریوتی. میمونه د پېښینه خبریاله او د شانتي ورسره نوموړی په پاکستان کې، د پاکستان په پښتنو سیمو کې هغه د اقلیتونو یعنی که هغه د مسیحي ورولۍ منونکي دي، یا د شانتي هغه که د سیک مذهب منونکي دي، که هندوان دي، هندو مذهب منونکي دي، د هغوی د حقونو لپاره هم کار کوي، او بیا د مذهبي ورولۍ د مسلمانانو او د نورو مذهبونو ترمنځ د دغه ورولۍ سیوا کول لپاره، او په ځوانانو کې آگاهي او شعور بیدارول لپاره میمونه کار کوي. تاسو خبرې وریدې، د پروګرام کوربه زه وکیل خان اخلم، تاسو نه اجازه، او د دیواستورو په دې خبرونه کې به د یو بل ستوري سره په راتلونکي خبرونه کې ستاسو وړاندې راځم. د لوی الله پامان.